بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القادرية سلسلة پروگرام کے روان قادر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طول سلسلو پروگرام آج مشوے اور داثر روان دے یا کرانو پھر سے رحمت اللہ علیہ ترا رکھے یا کرانو پھر سے نہ پاکستان کو جواب دے قادریہ سلسلہ حضرت شاد اللہ بابا جی سے رحمۃ اللہ علیہ گجرات بابا جی سے پاکستان کرا اڑے گا یا داغئی نہ رش داثر روان ہے یا لکھیے اڑی سے ترا رکھے دے داڑی سے نتیا حاجی ترنگائے سے مرد مجاہد کلندر حضرت حاجی سے ترنگائے سے ترا رکھے دے دیا اور حاجی ترنگائے سے نظر سے راہ پر شیرا اور حاجی ترنگائے سے خلیفہ جی کمو عوام احمد آمین جی سے وہ اور زمون سوابائے پلورن بادشاہ سے وہ اور صدیق بادشاہ سے بھی اور بل جگم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید شاہ دے گلے شاہ بابا جی سے لخوب کرا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو وہی وہی ورش تھا حاجی ترنگائے سے رحمۃ اللہ نے نہ بے حد ہوگا انچکل آغا روان شو تو بابکر شریف پنجاب نہ پورے چرچ کی وجہ ہوئی انعلی نہ چروان شو حاجی ترنگائے سے رحمۃ اللہ علیہ تو رسول اگئی تفرمائی و تو وہی وہی جدنوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی حاجی ترنگائے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تانا مخ کے ماتا ویلی اللہ غیب لاز بے حد شو او غیب لا خلافت ورد او دا غیب خلیفہ چی کم دے پر دے دا کی حضرت شیخ غلام محمد بابا جی سے او دا حضرت شیخ غلام محمد بابا جی سے یہ جنتا ہے جا رشید حضرت فضل واب سے دامت برکاتہم اگئی جی کم دے دو جمعی پشپا ذکر کئی امون دے پیر پشپا جرن پر دار لون پر دیا کے ذکر کئی تو پیر پشپا ماخام نموز نعباد او دام دا آغا قادری سلسلے ذکر دے اس دو دا حاجی ترنگائے سے رحمت اللہ لے فاغا دا وقی سا اشعار دی حاجی محمد آمین جسے پڑی روزت الحدید کتاب کی ذکر دی آغا واب انشاءاللہ اللہ اب تاسو ہو رہی اور چلے منگ اب تاسو تو دعا کو تاسو منگ تو دعا کوئی اور اللہ تعالیٰ جدی عمل کر رہا ہو بالا مرل دے اللہ اچت کی اللہ تعالیٰ اچاست تک نپاتی اللہ رسول ختم کی دیر مشکل دی اللہ رسول مشکلات ختم کی اللہ تعالیٰ یہ طالبان تعلم با عمل ور کی اللہ تعالیٰ و استقامت و طریقہ شریعت ور کی اللہ تعالیٰ منقو شرون نہ فتنوں نہ بچ کی اللہ تعالیٰ امنگا جنے کو صالح و اعمال جو کی کرا کی اللہ تعالیٰ جدا کم مرض راغلے دے دادا عرص پر شکل کرا گلے دادا امتحان پر شکل کرا گلے دے عذاب اللہ تعالیٰ جی کم نے دابا اللہ تعالیٰ تعالیٰ دے کے رجوع پکارنا جماعتونا مندرسی خانکاونا دا شعول نہیں پکارنا دے کے صرف رب تا رجوع پکارنا اچھے زموں گا استاد و رب رجوع آلا نقول سسٹم با برابر شی اور زدی وزری اعظم پاکستان تا دا درخواست کو چی سمرا چینل دی دا بے حیائی آئی لنبے دی پتی زور باشی کی جدا پوران ختم کرش پتی نے انٹرنیٹ کی یا دغشن زناغان رشوت دا سمرا سیدو نجی دا حام دی اور زم دا حاجی ترنزائی سے بچیم دا غیر سلسلے خادم نیم دا درخواست کو اداری فوراً ختم کرشی جمعاتونا مدرسی خانکاونا نیلی شاول پکار دا شی ختم الوارین زیدہ ختم شی انو اللہ تعالیٰ بدا او با دا مرل او دا بیماری اوچا دکی نن چی کم دے سپمبائی وی تندر نی دا دا غجین ور تندر نی ولا تندر بم اللہ تعالیٰ ٹول سسٹم با اللہ برابر کی خمونگا دیکلا استحبار ہو استحفار لا ډیر زور ورکړي زما قوم ته درخواست دی زما دی وزیر اعظم پاکستان ته درخواست دی چې را بې حیايي دا ټول سیستم یې دا فوراً ختم شي په دې ملک کې لا اله الا الله صحیح قانون نافذ شي او چې لا اله الا الله قانون و لا اله الا الله باندې دا شوی دی
ان لا اله الا الله قانون پکې پکار دی او زمو مشران او کابیر او د بابا قوم په دور کې په دې کې ډېر لوی قربانای ورکړي دي چې ملک حاجی تورن رای سے محمد امین جی ته زمو مشران او کابیر شیوخ او علما او عوام چې کوم قربانای په دې پاکستان کې ورکړي دي په دې باندې تاریخ گواهی موږ هم ان شاء الله اسلامي قانون غواړو الله دې زمو په ملک اسلامي قانون راولي الله تعالی دې اسلامي قانون نافذ کړي مونږه خو بدا دعا کوو او زماره کوم ته یو درخواست بل دی چې څوکم سحر پاسي د سحر د مانځه نه بعد چې رمدې یولس پیرې دروش شریف او لس پیرې سورت فاتحه تر امینه پورې او لس پیرې قل هو الله احد او بیا چې کوم دی 313 پیل لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین دی او ورپسې اخیری دروش شریف او بیا چې دم دې دا په ټول بدن په اوبو شوکي او په خپل جنس کې په خپل بچو باندې نن دا راغی الله تعالی به دا بیماری دا به اوچت کی دا یو امتحان دا او بعد سم مرض چې راغلی الله دې اوچت کی ځکه چې ډېر لوی دغه طرف ته شی لاړ دا بس یو اخیری دا کمیږي نه خو موږ وو چې دا دې الله کم کی دغه چې الله تر وجو کټی کې دا به سیوا کیږي چې الله تر وجو سیوا کیږي موږ الله ته جنا کو پر یاد کو زاری کو ان الله تعالی به کوم نه دا دا لا کوي دا بیماری به الله او چتای نو هو زمو شیخ القران صاحب یک سین دا من برکات هم ایو دا ستاغه وجو په دې ذکر کړو هغه وو په دې سار ما هم وای او یې سره موږ ټول کار برابر دی ان شاء الله موږ به ته ما هغه وجو په دې په نړۍ باندې نشو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأسرته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأسرته بعدد معلوم لك دا حاجی ترنزای صاحب رحمۃ اللہ علیہ فیاض کے جکم نے محمد امین جی سے روضۃ الحبیب کے جکم دے دا کلام دے کر کرے دعوام اللہ تعالی دی منگا تا سکول کو دے د دې په برکت د ټول تکلیفات خالي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وما ارسلناك الا رحمه للعالمین آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم الله نسل کړي خپل تي تر بابا جي صاحب الله نسل کړي دي تر بابا جي صاحب پنور ما مرلري دربار د بابا جی صاحب د شریعت او طریقت او معرفت په ګلو تل موتر لری گلزار د بابا جی صاحب د شریعت او طریقت معرفت په ګلو تل معطر لری گلزار د بابا جی صاحب دی محبوب ډیر محترم په وجه الکریم دی محبوب ډیر محترم په پاک وجه الکریم جاری پیزان لری جاری پیزان لری بار بار د بابا جی صاحب دوانو جو جہانو کی لری ډیر عزت خاوندانو دوانو جہانو کی لری ډیر عزت خاوندانو کل خان
خاندان هر تعلق دار د بابای صاحبان قل خاندان هر تعلق دار د بابای صاحبان رب العزت د جنت روز کی سوال کومائے رب العزت د جنت روز کی سوال کومائے ما کنی خزان د پیز بہار د بابا جی صاحب آئیں مکنی خزان د پیر د بہار د بابا جی صاحب د دیار سونا شپک پنزوس حجرت پاکو حضرتو دیار سونا شپک پنزوس حجرت پاک حضرتو لسم شاوال کی او رفتار د بابا جی صاحبان لسم شاوال کی او رفتار د بابا جی صاحبان بادشاہ بلاندری وانا کری سر پر آزان اسلام آئے بادشاہ گلاتری والکڑی سر پر آزاد اسلام آئے تاسی جملہ آلی تی مرد بابا جی صاحب آئے تاسی جملہ آلی تی مرد بابا جی صاحب آئے مرکز د دل ری خاوندا مجاہد باتم مرکز د دل ری خاوندا مجاہد باتم پشرافت لگ وقار د بابا جی صاحب مشری شرافت عزت وقار د بابا جی صاحب صلات و السلام د رب العلم په مقدار د محبوب صلات و السلام د رب العلم په مقدار د محبوب وسال هر یو تابیدار د بابا جی صاحب وسال هر یو تابیدار د بابا جی صاحب خار محمد امین آئے خار محمد امین ناستے درو جنت روز کی خوار محمد امین لنستے د جنت روز کی قربان لگردن انت پیزار د بابا جی صاحب اللہ نصیب کری خپل دیدار د بابا جی صاحب و نور معمول ری دربار د بابا جی صاحب اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لكم.